کوشش پر زور اور دے زمنگ پنور ادارو باندے پا پولیس باندے زور اور دے پا عدلیے باندے زور اور دے پا افسر شاہے باندے زور اور دے اور سرا پا دے سیاست دانانو باندے زور اور دے دا دا بند و کمرو فیصلی چکم دی اغیل خان صاحب لطور کری را چپا بند و کمرو کی با فیصلی نکی گی زمنگ دون متبر فوج زمن دے دونا متبر اسٹیبلشمنٹ اگر کمپرومائز شی تور نشی کولے اگوی تا مخامخ ننشی کولے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین باندے زمن گڈیر قابل احترام مشران جناب فضل محمد خان ارشد خان خورشید خان ناستے ورسرا ددے پروگرام کوربا ارشد اصغر خان ماتا مخامخ دو مرزو دا خوشانا دا توراتو ویلیج کانسلو نراغلو دیرو عزتمندو مشرانو کشرانو امزولو تاستولو تپا جمع باندے السلام علیکم رونو ارشد خان دا پی ڈی ایم ذکر متواتر کو دیکھے شک نشتا دے چھ زمن نسون سیاسی پاٹیانی دی اگر پا نظریاتو باندے اگر دا پاکستان دا پارا اگر دا پاکستانی قوم دا پارا پا دے سیاست کی ندی زولے ویما اگوی صرف اور صرف پا غرص کی پاور پولیٹکس دا طاقت چکم سیاست دے دا گوی دول روح جانو ماں گئے رکھتا دے چالے چھ دو وزارت ورکے پاکستان پا بلام نولی قدری دے والا ورکو لدے مخوریز وزارتو نا والا ورکڑو نا پا دیئے پروانیش ترے چھ دا دول انسانان چھ پری وطن کے آباد دی دا دی زلیلم وی دا دی خوارم وی نیس فلسفشتا نیس ایمانداریشتا نیس خودداریشتا او سبکے دا ملک سر وفاداری پا کسی نشتا صرف او صرف زانی خوخ کری دے خپل اولاد خوخ کری دے خپلی پری جنبی اے دی خپلی یارانی اے دی آگے باندستا سووٹو نے استعمالی کی داغوی اساسی زیادی کی زمنگ نیستی زیادی کی عزت مندو دا ٹولو نا زورور چی پا دنیا کی دے ٹائم کے دین آغا بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ تے امریکہ برطانیہ اسرائیل دا سی پیدرے کا گھڑ گھڑ ملکو نا دی او دا گوی فوجو نا دی دا گوی اسٹیبلشمنٹ تے اگوی زان تلارے جوڑائی اگر دا کمزوری ملکو نا نگی نا چکم دا اگر لکر کٹ ملشان لانک مگر مچانوں پشانتے لگیا دی تاغوی اغا اساسی خوی لگیا دی او پا شکل اسلی پا دی وطنونو کے تاغوی جنتان ناس دی ان دا آگے اسٹیبلشمنٹ دن تک الاسو نا دی زمن کے دونا متبر فوج زمن کے دونا متبر اسٹیبلشمنٹ اگا کمپرومائز شی تورے نشی کولے اگوی تا مخامخ ننشی کولے دا گوی پاواز روان شی ٹول پا ٹول سزا چی بیا ملاوی گی نو پاکستان تا ملاوی گی پاکستانی قوم تا ملاوی گی زمنگ اسٹیبلشمنٹ زور اور دے زمنگ پا نور ادارو باندے پا پولیس باندے زور اور دے پا عدلیے باندے زور اور دے پا افسر شاہے باندے زور اور دے اور سرا پا دے سیاست دانانو باندے زور اور دے کم کم کسان چرا دوی نافرمانی کئی داغوی بیزتی کی گی خود احمقہ وجلی کی گی داغی ہر صدہ پاسا چیلوں نے کہہ چھوڑے کی گی بیزتی یہ کی گی لگڑی کی سغڑی کی تازونی دل پک پلستر کو تا زمان کے گھنٹے کے وارو وارو ورکران چکم دی
اغوی سره چې نور سن شي کولی نو دا وی شتی شتی پرچه خو په منګه باندې دي چې موږ چرته په دې ټول زندګی کې د تانې مخنونی دلی نو دهشت ګرځي غون ته کې پرچه پکې په منګه باندې دي وجه سره ته خان صاحب ملاتړ یو ته خان صاحب صرف او صرف واحد یو فلسفه ده یا کنا بندو و یا کنا استاین پروردگارا ستا بنیاد مانیو ستان امداد غواړو اسرے مسرے نه لټو دا د بندو کمرو فیصلې چې کومې دي هغې له خان صاحب له ته ورکړې ده چې په بندو کمرو کې به فیصلې نه کېږي پنځه ویشت کروڑ عوام چې کوم دي دا په خپلې فیصلې په خپله باندې کوي تاسو موږ په خپل د پاکستان راتلونکي مقدر لیکو موږ او تاسو بابا د خپل پاکستان دا نه چې د امریکې په مفادو کې نه خلک لګیا وي او د برطانیې نه دي نواز شریف راغواړي او غریب په موږ باندې مسلط کوي په هغه کې زموږ خیر څه دی هغه بچي چې کوم دي هغه د ولایت نیشنلټي لري دا غوی اساسی بهر دی دا غوی علاج بهر دی دا غوی تعلیمونه بهر دی دا غوی اکاؤنٹس چې کوم دي هغه په ډالرو کې دي او په پاؤنډونو کې دي دا څه چې د پاکستان کرنسی غورځېږي او په موتا باندې څه کوي پاکستان چې غرقېږي دا غوی مالی حیثیت زیاتېږي او پاکستان دا غوی څه پاکستان دپاره خو همدغه رنګې مخلص لیڈر پکار دے لکہ عمران خان پاکستانی قوم باندے غیرتی اوکو زانے گولو تو نہیں وہ ساسو زمان دا مستقبل دا پارا سلور سلور ڈزو لگے او زمپروت تے طول بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ ورطا منت کئی زمانگی اسٹیبلشمنٹ ورطا منت کئی چدا وطن پریدا یوسو کالو دا پارا باروزا بیا مری که خیری نمبر راشی نو دا کم نمبر واری چی بردی وا اگه لیلا تور کری دا چننا دا سندی نو قومون دا گرنگی جوڑی گی نو وطنون دا گرنگی جوڑی گی او نو فرشتے رازی چی تاسو اخلاص کی او نو پروردگار دا آگے قومونو مرستا کئی کم چی پخپل زان ماننے پخپل رحم نہ کئی اخرانے خبر اکوما خان صاحب چکلا عدالت اون منل چیل تے واچو انصاف ورنکو نغویلیو چمال پا پاکستانی قوم انصاف را کئی ززان پاکستانی قوم تا پاوالا کوما تازو بولے انصاف برکوے اور تاریخ باندے بولا ووٹ برکوے لگے کینڈیڈیٹس لا انشاءاللہ تعالی تازو تن انداخ سوال دے کچری منگ او تاسو حقیقی ازادی حاصل نکرا پا دی دور کی نظرت ایمانن ویم چستاسو زمگ نسلونا دا با طول عمری غلامان وی زان خلاص کے دا امریکی دا غلامینا زان خلاص کے دا کم چی زمگ اسٹیبلشمنٹ دی او دا غوی دا آلے کار دی او دا غی پس شاعت جرا کم پی ڈی ایم دی دا دین زان خلاص کے دوانا کینڈیڈیٹس این اے پچیس نخانار دے دا فضل محمد خان او دا رشید خان نخچ کم دا کم تر دا تا اس طرح سوال دے خلوص سر والے ووٹ ورکے چی دا دی اجد تر تپیخ نیشی دا سوال کامیابی کے عزت مندوں سے عبادوں سے